السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو گرونه خواجه قدرمن کاتین که ز یورپیا تی وی نوی زبردست ویدیو سره یورپیا تو سه په خدمت شه حاضر ی قدرمن کاتین که نن مشتو سه چې دا کیم ګوګل کروم دای تو سه اوپن کړای دی دا به ساده دی سپین دی نو دغه رنگین تیم څرنګ چینج کیږي دغه څه طریقه ده ورڅستا چې ویدیو شریک قدرمن کاتین که تو اول لود شسته دا درې ډاټی نامونو کلیک استای دوستو دلته ډېر اپشن رو کولاو شي تو سه لون درو شسته اخیری په سیټینګ باندې کلیک استای چې کله سیټینګ باندې تو سه کلیک استای دوستو یو بل وینډو رو کولاو شي چې په هغه شی نور هډره اپشن درته راوشي تو سه لون درو شسته دا تیمز دا باندې کلیک استای چې کله تو سه کلیک استای دوستو یو بل ټیپ کولاو شي نو دلته تاسو ته قسم تیمینا رو شي پیدا شو تاسو تیم خواش کې ستای چې کیمه تیم خواش وي نو زه یو داسې تیمز کسه چې زبردست تیمی آواز اوس د ګوګل کروم ته چینج کاوه نو یمو دغه تیم خواشم ډېر زبردست دی نو په دغه باندې تاسو کلیک استای چې کله کلیک استای تاسو وکس استای دا پوس ایډ ټو کروم باندې په دا باندې کلیک استا چې کله تاسو په دا باندې کلیک استا نه انتظار ورته وکړئ چیکینګ نو دا اتوماتیکلی بدل شي دا تاسو کاتای شي څومره زبردست تیم ویزه یو بل نوې ټیپ کولاو چې دا څرنګه لیدل شي قدرمن کاتین چې تاسو دا وکسستا یا کوم چې ساده ګوګل کروم او براوزر تاسو دا نه یو ډېر رنگین ډېر زبردست براوزر جوړ شو قدرمن کاتین که ویدیو خوشا شوی وي لایک یې کړئ شیر یې کړئ او چینل ها سبسکرایب کړئ او که څه غلطی ویدیو شته تاسو مو ته کامنټ شه هو شوي شته او که تاسو سره څه داسې د ویدیو په اړه معلومات وي چې په دا باندې ویدیو جوړه کړم مو ته کامنټ شه هم ویلای شئ